د لوی او مهربانه خدای په نامه درنو لیدونکو د یو لس بجو خبرونو ته مو پام را ګرځوم. په سره سمندر کې د انګلیس بار وړونکې بیړۍ چې دوهونه وړاندې پرې د یمن مقامت له لوري بریت تر سره شوی و په بشپړه توګه ډوبه شوې ده. امریکا مرکزی قومندانۍ هم د دې بیړۍ د ډوبېدو پخلی کړی دی. په یمن د انګلیس او امریکا پوځي بریدونه وروسته د یمن په سره سمندر کې د دې هیواد پر بیړیو بریدونه پیل کړي دي. لندن او واشنگټن له اونیو راهیسې د اسرائیلي رژیم پر ملاتړ په یمن بمباریو ته دوام ورکړی دی. د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو ته نوماندینې کې هیلي ویلي دي که چیرې امریکایي متحده ایالات په افغانستان کې ماته نه وای خوړلې او روسیې اوکراین ترمنځ به جګړه نه وه پیل شوې. نوموړي له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتل د دې هیواد او ملاتړو لپاره یې یوه لویه تېروتنه بللې. د امریکا ولسمشریزو ټاکنو ته نوماندې زیاته کړې چې د شمالي کوریا له لوري د بالستیک تغوندۍ ازمایل، د امریکا په زیربنسټونو د چین سایبري بریدونه، د روسیې فضایي وسلې او له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لغیزو ګڼل کېږي. د تاجکستان ویلي چې له افغانستان سره د دې هېواد د پولې د پیاوړتیا پروګرام وړاندیز وروستی شوی دی او د ټولیز امنیت تړون سازمان ته وړاندې شوی دی. د تاجکستان بهرنیو چارو وزارت ویلي دی چې د ټولیز امنیت تړون سازمان د غړو هېوادونو د وزارتونو او ادارو استازو ناسته د کابل اتمې تر یولسمې په مسکو کې ترسره شوې ده. د دې وزارت په وینا پاڼه کې راغلي دي چې ناسته کې غړو هېوادونو د ټولیز امنیت سازمان د ادارو پریکړې وروستۍ کړې ده او سندونو بسته یې د څېړنې په موخه د دې سازمان دایمي شورا ته استولې ده تر څو وروستۍ پریکړه ترسره کړي. افغانستان بانک نن یک شنبه 14 میلیون ډالر بازار ته وړاندې کوي. د دې بانک په شرایطو برابر ټولو بانکونو او پولي چوپړتیاوو له شرکتونو غوښتي دي چې په دې داوطلبۍ کې برخه واخلي. افغانستان بانک له دې وړاندې هم د افغانۍ د پولي ارزښت ساتلو په موخه میلیونونه ډالر بازار ته وړاندې کړي دي چې ورسره په بازار کې د امریکایي ډالر پر وړاندې د افغانۍ پولي ارزښت تر یوې کچې ساتل شوی دی. خو هېوادوالو ویلي دي چې په دې لړۍ سره په بازار کې د لومړنیو خوراکي توکو بیې لا هم کوم اغیزه نه لري. د کب میاشتې له لومړۍ نیټې راهیسې د واورې او باران د اورښت له امله شلو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی او څوارلس نور ټپیان شوي دي. طبیعي پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت د معلوماتو له مخې چې د ویلي دي چې د وروستیو واورې ورېدنې له امله د سالنګ په ګډون نه ولایتونو نښلوونکي لارې تړل شوي دي. د لړۍ په لرې پرتو سیمو اوسیدونکو هم ویلي دي چې د لارو بندېدو له امله له ګڼو ستونزو سره مخ شوي دي. وروستی خبر هم دا چې د بامیان ولایت صنعت او سوداګرۍ ریاست د ولایت صنعتکارانو د صنعتي ښارګوټي د رغولو په اړه خبر ورکړی دی. د دې ریاست چارواکو ویلي دي چې د ښارګوټي د ځای طرحه د ولایت په اداري ناسته کې تصویب شوې ده او اوسمهال دوی د صنعت او سوداګرۍ وزارت له لوري د تصویب په تمه دي. درنو او قدرمنو لیدونکو په همدې سره مو د یو لسو بجو خبرونه پای ته رسیږي. تر بیا مو په لوی او مهربانه رب سپارو. هر چیرې چې یاست خوښ او بریالي اوسئ.